السلام علیکم څنګه تاسو ښه جوړی قرنټین سره څنګه زموږ خدا د پکوړې تیاری ګرو جماعت ته او د قرآن شریف ختم نن خلاص شو بس اخی سورتونه پاتې دعا تا اخی سورتونه به دا ډاکټر صاحب وایي به موږ ټول دعا کوو ټول انسانیت ته چې خدای دغه د کرونا د وبا زر تر زره ورکه کړي او سبا ته بل د قرآن شریف ختم شروع کړو انشاءالله ډاکټر وایي انشاءالله او زه مخ یو وظیفه وکړله درود شریف او دا اوس بله وظیفه کوم ډېره زیاته ښه ده ان لله و ان الیه راجعون څومره چې ډېر وایي په تسبو باندې دومره ښه خبره ده او پکوړې هم دا دی تیارېږي نو لیسه تیار کړي ډو جماعت ته راته وایي کوفته کوفته مکس سبزی دهی بړې بس صحیح ده او بس دې باندې به گزارو وکړو صحیح ده پکوړې روژه ماتی کې باید چې خامخای تاسو په روژه ماتی کې چه چه خوښېږي او دا راته وایي چې تاسو څو سپارې وي ستاسو د قرآن شریف ختم کوم ځای ته رسېدلی او کومې کومې وظیفې کوئ تاسو د کور کې چې قرنټین یې که نه نو دا راته ووایاستې کمنټونو کې په یوټیوب چینل درځه او مور مې هغه د چوفونه چې مور مې وظیفې شروع کړې مورې ته هم وظیفه یې دې خوا راشه که نه غږ خو دې راشي که نه که تصویر دې نه راځي څه دې وې مورې مام دو سوا شپږ ځله وویله درود شریف صحیح ده بس دعا به کوو موږ به تاسو ته دعا کوو تاسو هم ټول انسانیت ته دعا کوئ په لوی الله مسپارم د الله پامان